سلام ګران زده کوونکو، ستړي مشي او سات بخیر. هله د ټول خیاستي ګران زده کوونکو، د نن درس موضوع د ژورنالیستیک ژبه. په تیرو درسونو کې په بیلابیلو موضوعات باندې غږیدلې، نن په دې غږیږو چې ژورنالیستیک ژبه چای ده او په ژورنالیزم کې ژبه څومره مهمه ده. لکه څرنګه چې موږ مخکې هم په دې باندې یو بحث کړی و چې په ژورنالیزم سره او اړې دا ژبه چې دا ډېرې ښې نږدې اړیکې لري او یو بل سره نشلیدونکې اړیکې لري. ژورنالیزم چې دی بغیر له ژبې نشي کولی چې رشد او ترقي وکړي، نو ژبه د ژورنالیزم لپاره ډیره مهمه ده. بیا ژورنالیستیکه ژبه دا یوه ځانګړې ژبه ده چې ژورنالیستان ترې برخمن وي، او دغه ژبه د ژورنالیزم په ډګر کې ډیره مهمه ده. ژورنالیستان د دغه ژبې سره د وخت په تیریدو سره، تجربو په ترلاسه کولو سره ډیر پوهیږي او ډیرې پرمختګونه پکې چی کوي. د ژورنالیستیک ژبې ته راتګ نه مخکې وایو، ژبه لکه څرنګه چې موږ مخکې هم په دې باندې بحث کړو، د پوهولو او راپوهېدلو یوه وسیله ده. انسانانو ترمنځ د پوهولو او راپوهېدلو چای ده یوه وسیله ده ژبه. چې ده دا انسان چې دی په ماشومتوب کې زده کوي، لکه دای چې څرنګه په ټولنه کې اوسیږي او په کوم ځای کې چې اوسیږي، هغه خلک چې کومه ژبه کوي دا هماغه ژبه زده کوي. دا ژبه داسې نه ده چې میراثي د یو چاته پاتې شي. میراثي په دې معنا چې ستا مور او پلار د پښتانه یي، نو ته به هم حتماً پښتون یې. نه، دا داسې نه ده. مثلا یو ماشوم دی، د پښتنې مور او پښتون پلار څخه پیدا شو، خو دا د دغې ټولنې څخه لرې وساتي، په یوه انګلیسي ټولنه کې وساتي چې هلته ډېر انګریزان شتون لري او دغه انګلیسي ژبه وایي، نو دغه ماشوم بیا پښتو نه زده کوي، دا بیا دغه انګلیسي زده کوي چې د دې شاوخوا ویل کېږي. نو هغه ژبه چې ماشوم په کومه ټولنه کې اوسیږي او دغه ټولنې خلک یې وایي، ماشوم له ماشومتوب هماغه ژبه چای کوي، زده کوي. دا ژبه همدغه په ډول باندې زده کېږي چې یو کسب ګڼل کېږي، همدغه د کسب په ګڼه بڼه باندې چای کېږي، زده کېږي. راځو وایو چې په میډیا کې څومره مخاطبین دي او دا مخاطبین په څو برخو ویشل شوي دي. ژبه د مخاطبینو لپاره موږ په میډیا کې راوړو. په میډیا ژبه موږ د څه لپاره وایو؟ چې مخاطبین پرې وپېژنو، او هماغه ډول چې په کومه ژبه د مخاطبینو ده په هماغه ورتره چی وکړو، په ژورنالیزم په ډګر کې چی مطالب چمتو کړو. په میډیا کې چې دی درې ډوله مخاطبین دي، څو ډوله؟ درې. یو چې دی بشپړه لوستې طبقه ده، چې بشپړ لوستې وي، هغه ډېر تعلیم یافته وي او د ټولنې هغه مهم خلک بلل کېږي. بل چې دي نیمه لوستې دي، چې ډېر لوستې نه یې کړی خو د لوست څخه بې برخې هم پاتې نه وي. بل نالوستې طبقه ده، چې دوی هېڅ لوست چی نه وي کړی. لومړنۍ بشپړه لوستې طبقه، چې دوی پوره لوست کړی وي، تعلیم یافته او باعلمه خلک وي. دویم نیمه لوستې طبقه ده، چې نه لوست پرېښی وي او نه داسې چې لوست هم کړی وي خو ډېر یې نه وي کړی. بله درېیمه نالوستې طبقه ده، لومړنۍ بشپړه لوستې طبقه، چې دوی باعلمه خلک وي او ډېر لوست کړی، په ژورنالیزم برخه کې هم ښه معلومات لري. ژورنالیستان باید د ټول درې واړه په پام کې ونیسي، هم لوستې طبقه، هم نالوستې طبقه، هم نیمه لوستې طبقه. نیمه لوستې طبقه بیا داسې ده چې دوی ډېر تعلیم نه وي کړی خو د ژورنالیزم سره آشنا وي. نالوستې بیا بیخي په هغه علمي شیانو باندې نه پوهېږي، په علمي لحاظ ډېر ښه نه وي. نو ژورنالیست چې کله مطالب چمتو کوي، نو د دغه درې واړه طبقې دې په پام کې ونیسي. څو درې طبقې دې په پام کې ونیسي، بیا د هماغه د دوی پام کې نیولو سره ورته ژبه استعمال کړي. نو د دغه درې واړو په پام کې نیول ژورنالیست څنګه په کار ده چې کومه ژبه استعمال کړي؟ دوی درې واړه چې په پام کې ونیسي، نو ژورنالیست ته په کار ده چې ساده، روانه، د عامه پوهاوي وړ ژبه استعمال کړي. که دوی داسې ژبه استعمال کړي چې یوازې بشپړه لوستې طبقه پرې پوهېږي، نو دغه دوه طبقې خو پاتې شوې. که داسې ژبه استعمال کړي چې نیمه لوستې طبقه به پوهېږي، لوستې طبقه به پوه شي خو نالوستې طبقه به چی شي؟ پاتې شي. داسې ژبه دې استعمال کړي چې نالوستې طبقه به پوه شي. چې نالوستې طبقه به پوه شوه، دغه نورې دواړه طبقې چی دي؟ دوی به پوهېږي. نو داسې ژبه کومه یوه ده چې نالوستې طبقه به پوه شي؟ دا ژبه روانه، ساده او د عامه پوهاوي وړ ژبه ده، چې دغه ژبه د ژورنالیستان چی کې استعمال کړي. دلته راځو ځینې ځانګړنې وایي چې دغه شانتې ژبه چې عامه، ساده او د عامه پوهاوي وړ ژبه وي، دا به کومه ژبه وي؟ دلته یو ځینې ځانګړنې وایي د ژورنالیستیک ژبې. لومړی د لیکلو بڼه څه شی ده؟ دغه ژبې لیکلو بڼه به څنګه اوسیږي؟ لکه څرنګه چې موږ په لهجو کې، په ژبو کې ویلو کې بېلابېلې لهجې لرو، کندهاري لهجه لرو، همدارو ډول لوګري، خوستۍ،
بلا بلا لهجې لرو. مثلا که تاسو چیرته د لومړي ځل لپاره د خوست د خلکو لهجه واورئ، په ډېر په اسانۍ به پرې پوه نه شي. همدارنګه د کندهار د خلکو در واخلئ، کله چې تاسو د لومړي ځل لپاره د کندهار له یو چا سره غږېږئ، نو دوی په خبرو به ډېر په اسانۍ سره پوه نه شي. ډېر په سخت به د دوی د خبرو نه مطلب واخلئ، ځکه چې د لهجې سره فرق کوي. خو بیا په دې ټولو لهجو کې داسې یوه لهجه هم شته چې ټولو ته د عامه پوهاوي وړ لهجه وي. دا کومه لهجه ده؟ دا هغه ساده د عامه پوهاوي وړ او روانه لهجه ده چې ټول پرې پوهېږي. همداسې په لیکلو کې هم یوه بڼه شته د لیکلو چې ټول پرې وپوهېږي. لیکل بېلابېل بڼې لري. لیکوالان چې دی د خپلې بڼې نه لیکلو ته بېلابېل بڼې ورکوي. دوی چې کله متن لیکي، متن ته کولی شي چې بېلابېلې بڼې ورکړي. خو لیکوالانو ته پکار ده چې دوی ترې هغه ساده د عامه پوهاوي وړ متن شی کې انتخاب کړي. بل د متن جوړول دي، متن باید مونږ څنګه جوړ کړو؟ متن باید ډېر ساده روان د عامه پوهاوي وړ جوړ کړو، او اسانه کلمې پکې وکاروو، اسانه جملې پکې وکاروو. داسې یو متن ولیکو چې هر څوک پرې پوه شي، هر څوک یې ولولي مطلب ترې واخلي. نه سخت متن، د متن د اوږدېدو لپاره د کوشش هم ونه شي. لنډې جملې پکې انتخاب شي، لنډې کلمې پکې انتخاب شي. څومره چې لنډون لیکوال په وس کې وي، هماغومره د لنډ کې. او دا متن چې دی، دا دې بیا بیا وکتل شي، غلطیانه دې ترې وویستل شي. لیکوال دې د خپل تجربې له نگانه د دې نه بشپړه غلطي چې کې وباسي. بل چې دی، کلیشئی عبارتونه دي چې د دې نه د لیکوال ډډه وکړي، او کلیشئی عبارتونه دي په خپل متن کې نه راوړي. کلیشئی عبارتونه او تکراري عبارتونه دا داسې دي چې تاسو ته کار اسانوي. دا خپله تاسې د تشویقوي چې تاسې بار بار استعمال کړئ، ځکه چې کار درته اسانوي. خو تاسې کوشش وکړئ چې دوی بار بار استعمال نه کړئ. که تاسې چېرته په خپل متن کې کلیشئی او بار بار عبارتونه استعمال کړئ، نو دا به مو لوستونکي چی کې ستړي کړي، او ستاسې متن به ونه لولي. اصلا دغه کلیشئی عبارتونه داسې دي یو ځل استعمال کړه، بل ځای کې استعمالول اسان دي. تاسې ته کار هم اسانوي، خو تاسې مه استعمالوئ. تاسې دا تشویقوي چې بار بار استعمال کړئ. دا مو ځکه تشویقوي چې یو ځل استعمال کړو، بل ځای کې استعمال اسان دی. ضرورت نشته دې ته نه پرېږدي چې تاسو د نویو لغاتونو پسې وګرځئ. خو نه، تاسو نویو لغاتونو پسې وګرځئ، یوه شیبه سخته تېره کړئ، خو د دغه کلیشئی عبارتونو نه چی وکړئ، ډډه وکړئ. بل لنډیز دی، مخکې هم پام خبرې وکړې چې لیکنه باید چې لنډه ولیکل شي. یو لوی مطلب، یو لوی چې هدف دا په یوه لنډه لیکنه کې وړاندې شي، نو دا لیکنه به لوستونکي چای وکړي ډېر ولري. تاسې ډېر کوشش وکړئ، نهایي کوشش وکړئ چې یو لوی مطلب، یوه لوی موضوع په کوچني متن کې چای کې وړاندې کړئ. دغه کوچنی متن چې دی لوستونکي به هم ډېر ولري. خو کوشش وکړئ چې د ابهام پکې پرې نه کړئ. په متن کې هېڅکله ابهام مه پرېږدئ، هېڅکله یې ګوداوئ مه. ډېر کوشش وکړئ لنډ استعمال کړئ. دغه د متن د اوږدېدو مسله د پوهنتونو شروع کېږي. دلته په پوهنتونونو کې په محصلینو باندې بار بار کوشش کېږي چې دوی د متن اوږد کړي، یوه اوږده لیکنه دې وکړي، چې دا له هماغه ځای څخه عادت کېږي په دغه اوږدو لیکنو کولو باندې. لاس هم همدغه ډول عادت کېږي چې بیا وروسته د کار پر مهال هم دوی چی کوي، دغه اوږدې لیکنې کوي. خو دغه اوږدې لیکنې او اوږده متن لیکل دا هېڅ ګټه نه لري، او نه تا سره لستونکي دغه اوږده متنونه لولي. اوس خلک لکه بار بار زه په خپلو ویډیوګانو کې یادونه کوم چې خلک مصروفه شوي دي، او داسې یو څه غواړي چې په کمې کلمو کې ډېر څه ترلاسه کړي. نو تاسو کوشش وکړئ چې خپل متن ډېر لنډ کړئ، او ډېر یو لوی پیغام پکې چای کوي وړاندې کړئ. بل د مبالغې او جدیت څخه ډډه، لکه چې څرنګه چې ژورنالیزم بې طرفه مسلک دی، نو همداسې بې طرفه پکې پاتې شي. هېڅ کلم خپل احساسات او عواطف دا په لیکنه کې مه راوړئ. تاسې پېښه هغه ډول متن کوي، هماغه ډول یې ولیکئ څه ډول چې ترسره شوي وي، هغه څه ولیکئ څه چې ترسره شوي وي. هېڅکله خپل احساسات ته په لیکنه کې شی ځای مه ورکوئ، او جدید په لیکنه کې مه راوړئ. ساده روانه او اسانه متن لیکئ. رښتینولي، رښتینولي د ژورنالیزم لپاره یو اساس او بنسټ هم دی. تاسې په خپلو متنونو کوشش وکړئ چې رښتینی پاتې شئ، هېڅ دروغ پکې اضافه نه کوئ، هېڅ مبالغه پکې ونه کوئ. دا ستاسې دنده او مسؤلیت دی. بېپریتوب د ژورنالیزم بل اساس دی، چې دلته د ژورنالیستیکي ژبې ځانګړنه هم ده چې تاسې په لیکلو پر وخت بېپرې پاتې شئ، د هېڅ لوري ترفي ونه کوئ. داسې نه چې په لیکوالۍ کې تاسې د یو چا ترفي وکړئ، په یوه لیکنه کې چا ترفي وکړئ، نه. تاسې د ژورنالیست په توګه په لیکنو کې، په متنونو کې بې طرفه پاتې شي. ساده او عام فهمه، ساده او عام فهمه باندې مو مخکې هم خبرې وکړې چې په خپل متن کې، په خپله لیکنه کې ساده او د عامه پوهاوي وړ ژبه وکاروئ. هغه ژبه وکاروئ چې ته پوهېږي چې هر سړی په دغه ژبه باندې پوه شي.
هر سړی د دغه نه مطلب واخلي او هر سړی دې ته مجبوره نه شي چې ستا په متن پسې ډکشنری نه وګوري. نوی لغاتونه کارول دا د ژورنالیستیکي ژبې بله ځانګړنه ده. تاسو تر ډیره کوشش وکړئ چې په ژورنالیزم کې کله لیکنه کوله نوي لغاتونه استعمال کړئ. نوي لغاتونه هغه چې بل چا نه وي استعمال کړي. نوي لغاتونه په دې معنی نه چې تاسو نوي لغاتونه ژورنالیزم ته راوړئ، نه، هغه لغاتونه چې د نورو لیکوالانو ورته پام نه وي ته یې راواخله او د دوی د ټولنې خلکو پام ورته راواړه. چې دغه شانتې لغاتونه استعمال تا سره کولی شي چې د لیکنو لستونکي د چای کې زیات کړي. بل آخري دا یو پوښتنه ده چې څو ځلې جوړونه کافي ده؟ مثلا د لیکنې څو ځل جوړونه کافي ده؟ تا د یو ژورنالیست په توګه متن ولیکو، دغه متن دې بیا چک کا، غلطیانې په نښه کا، اصلاح یې کا، یو ځلې بیا چک کا، غلطیانې په نښه کا، بیا اصلاح کا، درې څلور پنځه ځل دې خپل متن وګوره، غلطیانې اصلاح کا، په نښه کا، بیا اصلاح کا، بیا یې وروسته سرچینې نشر ته چی کا وسپاره. نو خپل متن دې څو څو ځل وګوره. ګرانو زده کوونکو، نن مو ژورنالیستیکه ژبه وویله. لومړی مو ژبه وپېژندله، بیا مو وویل چې میډیا کې مخاطبین درې ډوله دي: بشپړه لوستې طبقه، نیمه لوستې طبقه، نالوستې طبقه. دغه درې واړو په پام نیولو ته باید لیکوال چی وکړي، لیکنه وکړلی چې دغه درې واړه او داسې ژبه په ژورنالیزم کې استعمال کړي چې دوی درې واړه طبقې به چی وپوهېږي. بل مو د ژورنالیستیکي ژبې ځانګړنې وویل چې د لیکنو بڼه څه شی وي، باید د متن جوړول، کلیشهي عبارتونو لرې کول، لنډیز پکې راوړل، د مبالغې او جدیت څخه ډډه کول، رښتینولي پکې ساتل، بې پرېتوب پکې ساتل، ساده او عام فهمه ژبه کارول، د نویو لغاتونو منځته راوړل. او مو ویل چې څو ځل کافي ده موږ د خپله لیکنه وګورو. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځ درس هم دومره و. تر بیا اخري چاره.